څېرې د نړۍ د مشهورو څېرو پیژندنه او ویاړونه. ویاړلي خلک څنګه سترو موخو ته ورسېدل؟ د دوی د بریا راز په څه کې و؟ څېرې د اتلانو هنداره. د سپوږمۍ راډیو درنو اوریدونکو د څېرې خپرونې مینوالو السلام علیکم. خوشحاله یم چې د څېرې لایوې بلې خپرونې سره ستاسو په چوپړ کې یم. په دې خپرونه کې د سیمې نړۍ او هېواد مشهورې څېرې در پېژنو او د ژوند په اړه معلومات درکوو. په نننۍ خپرونه کې مو یو جاپانی اتل وګړی درته معرفي کړی دی. دا چې دا کس څوک دی د څېرې په نننۍ خپرونه کې اورو. دا اول ځواندم پکړی توپک موپک نه پکړی کنه، دا ځواندم پکړ دی کنه، دا زما طریقه دی. د زړه سوي انسان دوستۍ، پرمختګ او ښه ژوند لپاره یو غږ چې د ټوپک ناځوانه ګولۍ د تل لپاره خاموش کړ. په نننۍ خپرونه کې ته څو ناکامو در پېژنو، دا چې نوموړی څوک و، په کومو برخو کې فعالیتونه کړي دي او د افغان انسان لپاره کوم خدمات ترسره کړي دي، د څېرې په نننۍ خپرونه کې اورو. تتسوناکامورا د 1946 کال د سپټمبر په 15مه د جاپان په فوکاوکای ښار کې زیږېدلی دی. دی په جاپان کې له کیوشو طبي پوهنتون فارغ شو. دا په جاپان کې 4م تاریخي پوهنتون ګڼل کېږي. دی په 28 کلنۍ کې د جزام په ناروغۍ د اخته کسانو د درملنې لپاره له یوې جاپانۍ مؤسسې سره پېښور ته راغی. هلته یې د کډوالو په کمپونو کې د افغان ماشومانو په درملنه او د جزام ناروغانو تداوي کوله. چقدر وقت میشه باید نفس؟ 5-6 ورځې کې چې دغه کار خلاص. 5-6 ورځ. لا مخیم ده. یو دم پیدا شو. شایم ده. Contact dermatitis. 5 ورځې کې. Dermatitis. We have some. Yes. د همدلته د پېښور کای په نامه یو مرکز جوړ کړ. د دغه مرکز او بنسټ له جوړولو 2 کاله وروسته د هېواد ختیځ ولایت ننګرهار ته راغی او په مرکز جلال آباد کې خپله دنده پیل کړه. په 1991 زېږدیز کال کې د 3 کلینیکونو په جوړولو لاس پورې کړ. په دې توګه ناکامورا په جلال آباد کې د غیر دولتي مرستندویه ادارې بنسټ کېښود. نوموړي د دغه بنسټ نوم د جاپان د سولې غیر دولتي سازمان کېښود. د تیاره ځایونو ته رڼا رسول خپل شعار وګرځاوه. ناکامورا یا د افغانستان کاکامورا د کلونه لدی وروسته د کلونو لپاره د افغان بېوزله وګړو خدمت ته مټې ونغاړلې. هغه د کلونو خدمت په اوږدو کې تر 10 ډېر کلینیکونه د هېواد په ختیځ ولایت ننګرهار کې جوړ کړل. په دې کلینیکونو کې د جزام ناروغي او نورو ناروغیو درملنه کېده. تر ډیره خدمت بېوزله او کډوالو ته ځانګړی شوی و. ناکامورا په داسې وخت کې په افغانستان کې خدمت کوي چې خلک له سختې بېوزلۍ او وچکالۍ ځورېدل. ده ولیدل چې خلک تر هر څه ډیر خوړو او اوبو ته اړتیا لري. خلکو ان د څښاک اوبه نه لرلې، خو هلته پخوا کې د کونړ سیند ګاونډي هېواد ته بهېده. خلکو د خوراک لپاره خواړه نه لرل، خو ځمکې شاړې وې او دښتې سره لمر سېزلې. کاکا مراد د هر څه وکتل او په دې پوه شو چې په یو څه زیار د زرګونه خلکو ژوند بدلیدلی شي. د پریکړه وکړه چې اوبه او خوراک ته د خلکو لاسرسی ډیر کړي، ځکه په دې توګه ناروغۍ په خپله له منځه تللی شي. د په لومړي سر کې د ژورو څاګانو د کیندلو پروژه پیل کړه او په دې ډول یې غوښتل خلک د څښاک اوبو ته لاسرسی پیدا کړي. لسګونه څاګانې د خپل مرستندویه بنسټ له لارې وکیندل او د څښاک اوبه یې برابرې کړي. د څښاک اوبو لپاره یې بوشکې او سیستمونه جوړ کړل څو ستونزې راکمې شي او خلک د ژوند له دې مهم عنصر برخمن شي. ناکامورا هغه مهال وویل د اوبو د یوې شبکې جوړول تر 100 ډاکټرانو ښه ده. دی پوهېدلی و چې په سیمه کې د ناروغیو او بدبختیو ستر لامل د اوبو نه موجودیت یا د اوبو نه کنټرول دی. ده به ویل خلکو ته تر هر څه مخکې ژوند پکار دی او د ژوند لپاره خواړه اوبه مهم دي. له ټوپک او جګړو یې کرکه کوله او خلک یې هم دې ته هڅول چې د هېواد د پرمختګ لپاره کار وکړي او د ښه ژوند لپاره زیار وباسي. دا وګوره چې اوس د خلکو ته د اوبو نشته دی، د پیسه نشته دی و د خوراک نشته دی. دا اول ژوندم پکړی
توپک موپک نه پکارېږي که نه دا ژوندون پکار دی که نه دا زما طریقه دی چې دغه شان دا کومکونه دا راتلونکي هم دا جاري ساتو که نه. ناکاموره د اوبو رسولو د شبکو په جوړولو کار پیل کړ. د ننګرهار په بیل ولسوالیو کې د خلکو لپاره د خیر ښېګڼې کارونه پیل کړل. د مروارید په نوم د اوبو رسولو شبکه یې پیل کړه. په همدې پروژه کې د اوبو 8 داسې شبکې جوړې کړې چې زرګونه هکتاره ځمکه یې خړوبوله. د 21مې پیړۍ په لومړنیو کلونو کې د ننګرهار کروندګرو ته دا زمینه برابره کړه چې وچې ځمکې خړوبې او زرغونې کړي. داسې سیمه یې په شنه او زرغون بڼ بدله کړه چې وخت وچه دښته وه او سپېرې دوړې وې. د اوبو یوه شبکه 24 کیلومتره اوږدوالی لري او 11 متره سور لري. د مروارید شبکه 14,000 هکتاره ځمکه خړوبولی شي. د ډاکټر ناکاموره تر نظر لاندې غیر دولتي بنسټ تیر کال هم یو هوکړلیک لاسلیک کړ چې له مخې به یې د دغه کانال دویمه برخه هم جوړیږي. د دې برخې په جوړولو به 2.5 میلیونه ډالره لګښت راځي چې پلونه، پلچکونه او د اوبو یوه منظمه شبکه به وي. دا غوښتل چې د پروژې په لومړۍ برخه کې د 14,000 هکتاره ځمکې تر زرغونولو وروسته د همیشه بهار تر نامه لاندې پروژه تکمیل کړي. خو ژوند ورسره عیاري ونه کړه. د یوازې د ځمکو، ناروغانو، کرنې او دې ته ورته مواردو په برخه کې مرسته نه کوله، بلکې د تعلیم په برخه کې هم همکاري لرله. د جوماتونو او ښوونځیو جوړولو کې پوره مرسته کوله. بسم الله الرحمن الرحیم. خدای دې په ټولو ننګرهاریانو پورې او په ټولو افغانانو پورې د خیر کړي. کور ودان آمین. زنده باد. ناکاموره یو وخت له یوې جاپانۍ مجلې سره په مرکه کې ویلي وو لږ تر لږه 1400 د اوبو څاګانې کیندلې او لسګونه کلینیکونه یې جوړ کړي. تر څنګ یې د خلکو زرګونه هکتاره ځمکې خړوبولو ته لار جوړه کړې ده. د افغانستان کاکا مراد له سیاست سره کار نه درلود، یوازې په خیریه کارونو کې بوخت و. دی ښه پوهېدو چې چیرته ژوند کوي او شاوخوا یې څومره خطرونه ننګولی شي. خو له خپلو کارونو سره یې سخته مینه وه. له خلکو سره یې مینه وه او په کم وخت کې پښتو زده کړه. 13 کاله یې د افغانستان د خلکو تر څنګ په مینه او ورورولۍ او اخلاص کې ژوند وکړ. د غوښتل جګړې له دې هېواد ورکې شي، خلک په امن کې ژوند وکړي او د یو بل تر څنګ د دایمي پرمختګ لپاره لاسونه سره ورکړي. خپله بیلچې به سهار تر مازدیګره پورې به لګیا وه خپله او بورې به م چلولې. دې یعنې یقین په خدای وکړه زما ژړا راځي دغه ته چې دی په حق رسېدلی. داسې مې ژړا راځي چې دغه چې دوی کوم تکلیفونه دوړونه به ډک یو ورځ ما نه دی لیدلی چې دا پاک خپله سکواټر ته خطه، لوډر ته خطه، بیلچه یې لاس کې اخیستله. اسلام سره خیانت دی ځکه چې اسلام داسې یو تنګ نظره او تنګ فکره مذهب نه دی لکه چې نن سبا په خلکو کې معرفي شوی دی او مشهور شوی دی. اسلام هر قسم وګړو ته په سینه کې ځای لري. ناکاموره په دې باور و چې د لوږې په موجودیت کې د خلکو درملنه کول بې ګټې دي. د یوه خبره مهمه ده ویل یې لوږه او تنده په درملو نه ورکېږي. په همدې فکر کې و چې د بېوزله او دردمنو افغانانو اصلي درد چې فقر او له امکاناتو استفاده نه کول دي ختم کړي. ځکه خو یې د خپل اصلي مسلک تر څنګ چې طب و په زراعت او کرکیله کې فعالیتونه پیل کړل. د غوښتل چې خلک په خېټه ماړه شي، اقتصاد یې ښه شي، په دې توګه ناروغۍ او سل ستونزې نورې په خپله ختمېدلی شي. ناکاموره په داسې یوه هېواد کې د مرستې، مینې او همدردۍ زړي کرل چې جګړه ویر پکې تر هر څه مشهور دي. دلته مرګ او جګړه د انسانانو د ورځني ژوند برخه دي. خو کاکا مراد غوښتل دا دودونه نور بدل کړي. هغه د جګړې ضد فکر خپراوه او افغانان یې په خپلو کې همکارۍ او مرستې ته رابلل. ناکاموره غوښتل په راتلونکو کلونو کې نږدې 650,000 کسان په سوکالۍ، زرغونتیا او امن کې ژوند وکړي او په ښایسته چاپېریال کې واوسېږي. د نوموړي خدمات په افغانستان غوندې هېواد کې د ستایلو دي او په دومره اسانه یې له خدمات او ژوند نشو تېرېدلی. کاکا مراد له سختو لارو تېرېده. په اوبو کې د ډوبېدو خطر یې په ځان ومانه. د جګړو او ګولیو په منځ کې د خلکو مرستې ته ځان رساوه. هر ګام ورته له خطر ډک و. تر څنګ یې کولای شوای په خپل هېواد کې سوکاله او مرفه ژوند ولري. خو د افغانانو مرسته تر هر څه مهمه بلله. د به ویل که په افغانستان کې مړ شي خوشحاله به وي. افغانستان ورته ګران و او غوښتل دغه هېواد د تل لپاره له سوکالۍ او سولې برخمن شي. مروارید دکان‌ها خراب شي، تمام چی و
ورسره خرابېږي که نه دې وجه موږ فیصله کړې دی اوس صحیح ټایم دی چې دا نوې سټایل باندې د سربند بیرته جوړو کانالونه هم نور هم ښایسته جوړو که نه ځکه چې د پاس 16 years 16 کاله ډېر تیز سره او بار راتل. مخکې مو هم وویل چې کاکا مراد طب لوستی و. له افغان کډوالو سره یې په پېښور کې کار او مرسته پیل کړه. بیا له افغانانو سره مینې جلال آباد ته راووست. دلته یې هم په همکاریو او کار پیل وکړ. خو په 2000 کال کې وچکالۍ او د خلکو سختې بېوزلۍ د ژوند هم بدل کړ. د پریکړه وکړه چې د طب ترڅنګ د کرنې او زراعت په برخه کې هم له خلکو سره مرسته او همکاري وکړي. هره ورځ لسګونه ماشومان د وچکالۍ او خوارځواکۍ له امله وژل کېدل. ناکاموره وایي دې مسلې سخت ځوراوه. د وچکالۍ له امله د ناروغانو کچه لوړه شوه. دی وایي زه د هغو پیښو شاهد وم چې کیدای شوای کلي او بانډې یې ختمې کړې وای. ماشومانو د خپلو میندو او پلرونو په مخ کې ساه ورکوله او دې مسلې سخت ځورولم. له همدې امله دی متوجه شو چې یوازې درملنه د حل لار نه ده، باید په نورو لارو چارو هم فکر وشي. اوبه، خواړه، سبزیجات او میوه هغه څه وو چې باید په کلیو کې وای او ناروغیو ته د پای ټکی ایښی وای. دی په خپل یو مرکه کې وایي هیڅ وخت د طبابت له کاره لاس په سر شوی نه دی، خو په دې باور دی چې طبابت خپل حد او مرز لري. دی وایي هلته چې خلک د څښاک او خوراک لپاره څه نه لري، درمل او درملنه څه مانه، اوبه چې پاکې نه وي نو ډاکټر او درملتون به تر څو خلکو ته دوام ورکوي. دی وایي له همدې امله یې پریکړه وکړه او څو ځله یې جاپان ته سفر وکړ. له توکیو یې د خلکو د درملنې لپاره مرستې راوړې. د ځمکو د زرغونولو او آبادولو لپاره یې څو ځله له مرستندویو موسسو سره خبرې وکړې. توکیو ته لاړ او د جاپان د حکومت مرستې جذب کړې. د جاپان غیر دولتي بنسټونه دې ته وهڅول چې د ننګرهار له خلکو سره په بېلابېلو برخو کې مرستې وکړي. ناکامراد او اوبو د شبکو تر جوړولو وروسته دې ته پام وکړ چې د خلکو سیمه ییز صنعت او کاروبار چې د ګوړې تولید و پام ورته وکړي. همدا چې ځمکې زرغونې شوې، خلکو د نیشکر په کرلو لاس پورې کړ او د ګوړې تولید هم ډیر شو. د غواګانو د ساتلو فارمونه یې جوړ کړل او د محصولاتو تولید یې ډیر کړ. د میوه او سبزۍ بازار هم تود شو. ناکامرا ورو په ننګرهار کې د خلکو د خوښې وړ کس شو. هغه له افغاني فرهنګ سره مینه پیدا کړه، پښتو یې زده کړه، د پښتنو جامې به یې اغوستې، له خلکو سره یې د دوی په ژبه خبرې کولې او د خلکو په منځ کې محبوبیت د دې سبب شو چې له مینې د ناکامرا پر ځای کاکا مراد ورته ووایي. ناکاموره ته د فعالیت او ژوند پر مهال ګڼ ګواښونه شوي وو، خو هغه له خپله کاره په شا نه شو. یو 30 کلن ملګری کازویا ایتوی په 1988 کال کې ووژل شو. هغه هم د زراعت په برخه کې له ناکامورو سره کار کاوه. دی زړور و او په پوره مینه یې له ګواښونو سره خپل کار ته ادامه ورکوله. په 1988 کال کې د غوره خدماتو د ترسره کولو له امله رامون مګاساسا جایزه وګټله. دا یوه آسیایي جایزه ده چې ارمانپاله او عملپاله خلکو ته ورکول کیږي. د نوبل د جایزې هومره ارزښت لري. په 1992 کال کې په خپل ښار کې د بې بدیله خدماتو ترسره کوونکی وبلل شو. دی په جاپان کې 24 کس دی چې دغه لقب ګټي او د فوکا ووکا مشهوره جایزه ګټي. په همدې کال کې د کیکو چیکان جایزه هم ګټي. دا جایزه تر ډیره لیکوالانو او د هنر خاوندانو ته ورکول کیږي. له همدې 3 کاله وروسته د چین د حکومت یو لوړ او مهم نښان هم خپل کړ. دا نښان د لمر ختل نومیږي. نښان جاپاني امپراتورانو له لوري جوړ شوی دی. هر کال هغه چاته ورکول کیږي چې د چاپیریال ساتنې او ژوند په ښه والي کې عملي او رغنده فعالیتونه ترسره کوي. بسم الله الرحمن الرحیم. وطنوالو، نن واقعا د خواشنۍ ورځ ده. ډاکټر صاحب ناکامورا-سان هغه ستر شخصیت و چې خپل ټول ژوند د ولس د افغانستان د ولس د ښېګڼې د محروم ترین اقشارو
د قوي کولو او د دې وطن د آبادولو دپاره وقف کړ. دوی په پښتو باندې داسې تسلط پیدا کړ چې هیڅ چا توپیر نسو کولی. بالاخره ناکاموره هغه غږ چې د آبادۍ لپاره پورته شوی و چوپ شو. په 93 کلنۍ کې ناپېژانده وسلوالو دغه جاپاني الاصله افغان ډاکټر د جلال آباد ښار په زړه کې وویشت. نوموړي د افغانستان لپاره ارمانونه لرل. د په یوه مرکه کې ویلي وو خوشحاله به وي که په افغانستان کې مړ شي. د ارمان یې پوره شو خو د آبادۍ ارمانونه یې نیمګړي پاتې شول. د تر مړینې وروسته د هیواد په ګوټ ګوټ کې هر افغان د ویر په ټغر ناست و. هر چا ساندې ویلې او د هغه وژل یې له بشریت سره جفا بلله. د جاپان حکومت، افغان حکومت، ملګرو ملتونو، امریکا او لسګونه نړیوالو او ملي بنسټونو د هغه پر مرګ غبرګون وښود. ولسمشر غني او لسګونه لوړپوړو افغان چارواکو د جنازې په ځانګړو مراسمو کې برخه واخیسته. تر هوایي ډګره د جنازه بدرګه کړه. د یې یو بې بدیله اتل وباله او د افغانستان لپاره د هغه خدمات نه هېرېدونکي او تلپاتې وبلل. درنه اوریدونکو نننۍ سیرې خپرونه هم دومره وه. تر بلې خپرونې چې له یوې بلې سیرې سره ستاسو په چوپړ کې حاضر یم، تاسو په لویو بخښونکي خدای سپارم. ښې چارې.